ملګرو نن په دې ویډیو کې د یو داسې هیواد په اړه درته وایم که د هیوادونو د ښایسته والي خبر وشي دا هیواد تر ټولو مخکې راځي او که تاسو د دې هیواد غرونو او نورو ښایسته ځایونو ته سفر وکړه نو بیرته راتلو ته به مو زړه نه کیږي او دا یو داسې هیواد دی چې پکې خلک زیات عمر ته رسیدو نه وروسته واده کوي او دا هیواد نه صرف ښایسته بلکې دا یو د شتمنو هیوادونو څخه هم دی د دې هیواد خلک خو وسلې ډېرې اخلي خو دلته د جرم کچه د نه په برابر ده او ملګرو دا هیواد دی سویټزرلینډ چې نن به یې په اړه ښایسته او جالب معلومات درکړم نو د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ ملګرو تر ټولو مخکې درته ووایو چې د دې هیواد پوره او رسمي نوم سویس کانفیډریشن دی ګاونډي هیوادونه ایټالیا فرانس جرمني او اتریش دی تر اووه اتیا لکو شاوخوا نفوس لري او په یو کیلومتر کې 219 کسان ژوند کوي هلته 15% خلک په ښارونو کې ژوند کول خوښوي او 15% یې بیا په کلیو کې ژوند کوي او آیا تاسو پوهیږئ چې دا یو تخلیقي هیواد ګڼل کیږي د دې هیواد د خلکو عادت دی چې یو څه نوي وکړي دوی خالي کیناستل نه خوښوي او همدا د دوی تر ټولو لوی طاقت دی د دې هیواد نظام او قانون ډیر جلا دی سویټزرلینډ د نړۍ یو داسې هیواد دی چې دلته خلک ښه ډیر د وسلو کار کوي خو بیا هم دلته د جرم کچه صفر ده ملګرو دا هیواد ډیر ښایسته دی دلته څلورو خواو ته چې ګوري غرونه او غرونه دي د دې ځای شینوالی دلته د واورو غرونه او تر ټولو ښه خبره یې دا ده چې تاسو ته به دلته پاکوالی هر طرف ته ښکاره شي د دې هیواد خلک ډیر پوه او تعلیم لرونکي دي او کتابونو سره ډیره مینه لري د دې هیواد خلک زیاتې پارټیانې او مستیانې نه کوي او آیا تاسو پوهیږئ چې د زیات عمر وروسته د واده کولو رواج همدلته په دې هیواد کې دی ویل کیږي چې په سویټزرلینډ کې د 22 کالو په عمر په اوسط توګه د هلک او د 9 کالو په عمر د جلۍ واده کیږي په ټوله اروپا کې زیات طلاقونه هم په دې هیواد کې ورکول کیږي چې فیصدي 40 ده د نړۍ تر ټولو بهترینه چاکلیټ هم په دې هیواد کې دی یو وخت و چې د بلجیم هیواد چاکلیټ ډیر مشهور ول خو اوس کیسه سرچپه شوه د 13 کالو خبر که وشي نو سویټزرلینډ تر ټولو زیات چاکلیټ تولید کړی ملګرو تاسو به پر یقین ونه کړئ چې د سویس 15% نفوس د دې هیواد نه دی یعنی هغه د نورو هیوادونو څخه راغلي دلته د فرانس هیواد خلک ډیر زیات دي او اوس دلته د جرمني او هسپانیې هیوادونو خلک هم ډیر چکر ته راځي دلته چې څوک اوسیږي د هغوی ژوند تر ټولو ښه دی دلته څوک د هیڅ شي په اړه اندېښنه نه کوي ځکه دلته هر څه د دې ځای حکومت کوي که تاسو دلته ټیکس ورکوئ نو دلته بیا د عمر تر پایه د مرستیا د خرچې په اړه هیڅ اندېښنه مه کوي یعنی دلته ټول علاج فری دی او ویل کیږي د سویټزرلینډ نجونې هم ډیر ښایسته دي او د دې هیواد خلک ډیر فټ دي او اوس به د دې هیواد دوه لوی ښارونو په اړه درته ووایو چې نومونه یې جوریک او جنیوا دي دا دوه ښارونه د نړۍ تر ټولو خوشحاله ښارونو څخه دي د دې ځای رواجونه تعلیم او چاپیریال دا تر ټولو ښه دی که تاسو سویټزرلینډ ته لاړ شئ نو د دې دوه ښارونو سیر کول مه هیروئ سویټزرلینډ خو ډیر کوچنی هیواد دی خو دوی د نوبل جایزې ګټونکي ساینسپوهان پیدا کړي دلته یو څو داسې پوهنتونونه دي چې شاګردانو یې غټې غټې کارنامې کړي او د نړۍ تر ټولو لویه د نوبل جایزه یې هم په خپل نوم کړي د سویس د خلکو یو عادت دی چې ستاسو به خوښ شي یا نه هغه دا دی چې دلته د خلکو د شراب څکلو ډیر ناولی عادت دی د واینې ویسکي او بیر نه بغیر خو دوی نشي پاتې کیدی ویل کیږي چې دلته هر کس تقریبا 45 لیټره واین 45 لیټره بیر او تر 45 لیټرو پورې الکول څکي د سویټزرلینډ خلک ډیر آرام وي د چا په کار کې کار نه لري او ملګرو دلته یوه یا دوه نه بلکې څلور ملي ژبې دي او دا ژبې دي فرانسوي جرمني ایټالوي او د رومانیې او دلته ډیر کم خلک انګلیش وایي داسې نه ده چې دوی په انګلیش نه پوهیږي بلکې په خپلې ژبې خبرې کول یې خوښیږي دلته د چکر ځایونه ډیر زیات دي تاسو به یې په اورېدو حیرانه شئ چې د دې هیواد آبادي 10 لکه ده خو د دې هیواد لیدو ته په کال کې 4 نه تر 5 کروڑو پورې خلک راځي ملګرو د دوی یوه بله ښه خبر دا ده چې د دې ځای خلک ډیر محنتي او دلته د بیکارۍ کچه 4 ده سویس په ټوله اروپا کې د زیات معاش ورکوونکي هیواد دی که په دې هیواد کې تاسو کوم کار هم کوئ نو ښې پیسې به درکول کیږي دا هیواد په طبي توګه ښایسته دی په دې هیواد کې ټول 208 غرونه دي او د دې غرونو اوچتوالی په لیدو به تاسو وایئ چې کومې بلې نړۍ ته راغلی
سویټزرلند هیواد ډیر شتمن دی، دلته د غریبۍ کچه 9% ده. نو ملګرو ویډیو تر دې ده، ویډیو څنګه وه په کومنټ کې ضرور وایه. تر بیا د خدای په امان.